بسم الله الرحمن الرحیم اسراء او میراج او د لموز فرزیت ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره ده چې ټول مخلوقات په لون کې ده هغه په خپل کتاب کې فرمایلی واقيموا الصلاة و تزکوٰۃ ورقعوا مع الراکین اشباره او لموز قائم کړئ زکات ورکړئ او کوم خلق چې ماته سرټیټوی تاسو حمله غوي سره ټیټ شي او ځکه هی ور کوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله ده چې هیڅ شریک نه لري او زه غهیوار کوم چې نش ته زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه و سلم دی الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او <سؤال> په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پوري په نیکي سره د هغه ته ابيداري کوي و بعد د اسراء او مراء او د مراج سفر د الهي نعمتونو او رحمتونو څخه ډک سفرو چې الله جل جلاله دوی مت خاص کړو او د دنیا نعمتونو د جملې څخه یو لوی نعمت نموز دی چې بندگان خپل رب سره په اړیکی کې ساتي لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایلی ما د بوهار او رز او شپه پنځه نموندونه فرض کړل نو زه موسی علیه السلام ته ورغلم هغه ویل استار اب استا پر ومت سفر کړی دی ماو ما ويل پندوس لمونځونه اغي ويل بیرته خپل رب ته لاړ شه او د اغي څخه د کومولو غوښتنه وکړه ځکه چې ستا قوم د نشې زغمله نو ما ويل اے ربا زماد ومت چاري اساني کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل رب ته رجوع وکړه تر دې چې الله تعالی ورته ویل هر ورځ او شپه پندوس لمونځونه دي او هر لمونځ لسته نو د پندوس لمونځونه دي او د اسراء او میراج خوښ په د لمون فرزيدل او د و آسمانونو څخه پورته کیدل د هغه د لوړ ارذق او مقام ثبوت ده لمون دستور کو راړه د ژوندو ژوند د روهونو د خوشحالي زیره ده او د این باندې هغه لوړواله ده چې په واسطه خلک د رب العالمین د نک دیوالی په لار کې کی پورته کیږي لکه الله تعالی فرمای وسد وقتریب اشباره سجدا وکړه او د خپل رب نږدې واره وګټه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای بنده خپل رب ته تور ټول نګدی هغه وخت دی چې سجدہ کوي او بیا فرمای ته سو ډیر سجدہ کوي ځکه چې الله زکه چې تو الله ته سجدہ نکوي مګر دا چې الله ستاسو درجی پودي لوړوي او لته څخه یو ګناه لري کوي حمد رنګ د میراج په سفر کې د لمن ظرفیت زمونږ د پیغمبر صلی الله علیه و سلم لپاره ورستله د دې چې هغه صلی الله علیه و سلم په هغه بحارا کال کې چې د غم کال وبلول شو چې له سختو سختو مصیبتونو سره مخ شوه او د آرامتي <متحدث> سبب او د پدې دلالت کوي چې نمونږ د زړه او سرکو د سکونته سبب ده او په مصیبت کې د الله جل جلاله مرسته ده لکه څنګه چې الله تعالی فرمایي ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين اجباره او مونتا معلومه د کوم خبر چې دوی پته پورې کوي په هغه سره استاد ته خپګان رسېږي د دې لږ د دې چې د خپل رب سنا استایانه په پا پاکي سره وکړي د هغه پوران دي سره فسجده کته کړه او تر هغه ورسته ورستې ساعت یعنی مرګ پوری چې ده هغه دراتک یقیني دي د خپل رب بندگی کوا او بیا فرمای واستعینو بالصبر والصلاه په صبر او لمنزه د الله مرسته وغاړي او حضرت محمد صلی الله علیه و سلم به حضرت بلال ته ویل اے بلال اے بلال المون قائم کړه او مونغ پري راحت کړه او د خدای جل جلاله د محمدي اومت باندې د لمونز آسانول د هغه د رحمت د بشپړتیا بیان ده او د بشریات کې د آسانتیا راحت او سختی څخه تو پیر باندې دلالت کوي لکه څنګه چې الله تعالی فرمایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها اجبار الله هیڅ نفس ته د هغه ل وسي ل وسه خپل ته مسولیت نه متوجي کوي او بیا فرمای یرید الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر اجبار الله پرته سه آسانتیا را واستل غاڑی سختیا واستل نغهڑی او زمونغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی دین آسان ده اپ بول حدیث کی فرمای الله تعالی ز متکبر او کیبرجن نیم را لګلې بلکی د خون کې او آسانتیا راوډون کې پټو غرا لګلې ټول سنا او صفات دهغه الله جل جلاله لپاره ده چې ټول مخلوقات په لون کې ده او زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق دی عبادت مگر یو الله ده چې هیڅ شریک نه لري او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دیوي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو اپهغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پوري پونه کې سره د هغه تعهیداري کوي په دې کې شګ نشټه چې لمونځ انسان او د دوی د خالق ترمن د مناجات لا راده لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای الله تعالی فرمای لمونځ ما او زما د بنده ترمن په دوه نیمو برخه ویشل شوره او کله بنده پښتنه اوګړي نو کله چې وایي الحمد لله رب العالمين الله تعالی وای زما بند زاستا ایلم او کلچی وای الرحمن الرحیم هغه ویل زما بند زما استاین اوکړه او کلچی وای مالک یوم الدین وی ویل زما بند زما تسبیح اوکړه او کلچی وای ایا کناعبدو و ایا ک نستاین هغه فرمایل دا زما او زما د بند تر میځ ده او زما بنده او زما بندته بهغه سویچه او غوړی او یعوذ بك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هغه فرمیل دا زماد بندل پاره دی او زماد بندل پاره هغه سدي چې هغه وغتل همدارنګ لمون دل نفس پساتلو د چلند سمولو او د عالی اخلاق په خدو له کی خوره غیظ غیزه لري لکه څنګه چې الله تعالی فرمای او اقیم الصلاه ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر اجبار او نومون قائم کړه په باوري ډول نموز له بدلمنې او ناوړه ناوړو چاره وسخه منه کوي ریښتنی عبادت کوونکې دروغجن فریب ورکونکې خیانت کوونکې او وعده ماتونکې نشي کړي بلکې د اخلاق او ارزښتونو دي چې د خدای دطریقي او دغه قانون سره سم خوزمکه کی حرکت کوي اے الله تو مونګ او زمونګ اولادا په نوم قائم کړه او زمونګ دعا قبول کړه والسلام علیکم ورحمت الله